تازه خبر پاکستانی ملیشو زابل کې شپږ افغانان وژل طالبانو ولی پر ضد غبرګون ونښوده په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي میرویس افغان تازه څه ویلي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ درنو لیدونکو السلام علیکم میرویس افغان لیکي سرحدي ملیشو شپږ افغانان وویشتل میرویس افغان وایي د طالبانو استخباراتي چارواکو راته ومنل چې پاکستاني پوځیانو د زابل ولایت د شملزو ولسوالي د بادینی ښارګوډي ته څیرمه پر ډیورنډ کرښه دا افغانان په نښه کړل دوه کسان شهیدان او څلور نور ټپیان دي د طالبانو حکومت رسمن پټه خوله دی دوی په اسانۍ د پاکستان د ظلم خلاف خبره نه کوي د پیښې قربانیان د افغانستان د شمالي ولایتونو اوسیدونکي دي چې طالبانو د څرخي الوتکې په مټ انتقال کړل پاکستانی پوځیانو ته باید غبرګون ښودل شوی وای خو طالبانو دا کار ونه کړ همدارنګه افغان لیکي د طالبانو مشر شیخ عبد الله خونزاده خپلو کسانو ته امر کړی چې د پاکستان سره خپلې اړیکې سمې کړي Thank you.